بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني ويديو سلا ساسو خلق ليوي وميدي ورم چه تاسو طول بارو جلو خوشحالا وي جون پا مزو كي بوي دوستانو دير زيادة افسوسناك واقعه را مخيطة شوه دا دير زياد ظلم شوه دي دا پینزو بچو مول دا اشنا سرا پا غلط کال باندي كيزا شوه دا بیا دا حاغ گريدون بعد خبر سخر او لیوال دا غیرت پنو مندي حاغ دوانا قتل کردي حاغ دا پینزو بچو مول دا اشنا خبر کول تا دا غلط کال دا پارا وري رو وختو به ولا د غلط کال دعوت وړي ورکو چې د غلط کال دعوت یې ورکو د غلط کال مطالبه وشوله او هغه غلط کال مطالبه قبول شوله. دوستانو دغه ظالمې ښځې داسې کار وړي وکړو خپلې پنځو بچو ته یې نه کتل. هغه پنځو بچو خاوند چې په سعودي کې مزدوري کوله دوستانو د پنځو بچو پلار چې سعودي کې مزدوري کوله سعودي کې خپلې خطه سپینول سعودي کې خپله زندګي تېروله څه لپاره تېروله ډېره پاره تېروله چې زما بچي سبق ووي زما ښځه خو په خوشحالۍ زندګي تېره کړي خو هغه ښځه په خوشحالۍ زندګي نه تېروي هغه ښځه بلکې پردو سړو سره غلط کارونه کوي. هغه سړی د دوی کور ته درې څلور پېړې نور هم راغلی دی خو چې کله په پنځمه شپږمه پېړه باندې راغو نو د دوی سخل او لیور ونیوو او دوانه یې د غیرت په نوم باندې قتل کړو. په کومه طریقه یې قتل کړو دوی څنګه په غلط کار ګیر کړو ټول معلومات دره په دې ویډیو کې درکوم. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې دپاره زمونږ پښتو سټار افیشل چینل سبسکرایب کړئ. ترې نشان خامخا وخی زمونږ خر یوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. مینهوالو ډېر زیات ظلم شوی ډېره زیاته افسوس ناکه واقعه را مخې ته شوي. دا دامونږ کمې زمانې ته پاتې شو. مینهوالو یو پنځو بچو ښځه چې خاوند یې په سعودي کې مزدوري کوي د بچو لپاره مزدوري کوي د ښځې لپاره مزدوري کوي چې لما ښځه په خوشحالۍ زندګي تېره کړي ښځې له بیر کور واغېستو خو هغه ښځه په هغه خاوند باندې مسته شوه هغه خاوند باندې سر باندې وخته او هغه خاوند بې حرمتي وکړه او د خاوند په غیر موجودګۍ کې پردي سړي سره په غلط کار باندې ګیره شوه بیا سخر او لیول د غیرت په نوم باندې قتل کړه. دوستانو دغه ظالمې ښځې داسې کار وړې کولو چې د پردي سړي سره یې غلط کار کولو د پردي سړي سره یې خپل عزت خرڅولو او هغه عزت خرڅولو نه بعد بیا هغه پردي سړي هغه پردي سړي چې بربند شو جامې وباسلې دغه ښځې نه جامې وباسلې دغه ښځې بربنده کړه او دوانه په بربنده باندې ګیر شول او دوانه په هغه بربند حالت کې ډېر زیات په بېدلدۍ سره قتل کړی شول. چې کله یې قتل کړل نو بیا یې د الک کور والا راغوښتل. هغه الک کور والا چې کوم دغه اشنا او دغه اشنا کور والا راغوښتل ورته ویې ویلې چې راشه ستا زوی دغه لنګ جینۍ سره ګیرل شوی دی او ستا زوی ډېر زیات په بېدلدۍ سره موږ د غیرت په نوم باندې قتل کړی دی. خو چې کله هغوی راغلي دي د خپل زوی حالت یې کړی د جینۍ حالت یې لیدلی دی نو بیا یې دوی ته ویلي دي چې تا صحیح کار کړی دی تا سم کار کړی چې تا زموږ زوی د غیرت په نوم باندې قتل کړو. زموږ زوی خو د کول نه راوتی و چې زه مزدوری د مزدوري کوم پیسې ګټم. خو چې کله موږ ته پته ولګېده چې زموږ زوی مزدوری نه دی راوتی پیسو ګټو نه دی راوتی بلکې زموږ زوی غلط کار دپاره راوتی دی نو وایي چې موږ په هغه وخت کې ډېر زیات شرمنده شو. موږ په هغه وخت کې ډېر زیات وشرمېدو چې زموږ زوی داسې کار وړی وکړو چې زموږ زوی د یوې پردي پېغلې عزت لوټ کړو او هغه پردي پېغلې سره یې غلط کار وکړو بیا د هغه غلط کال نه بعد هغه پردي پېغلې سره په غلط کار ګیر شو او قتل شو. دوستانو الله تعالی دې موږ ټول د داسې قسمه کارونه نه وساتي چې په هغې باندې بیا موږ ته خپلمانتیا ملاوېږي په هغې باندې بیا موږ شرمېږو هغه شرم خالد بیا زموږ خاندان ته ورسي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې دپاره زموږ پښتو سټار افیشل چینل سبسکرایب کړئ. ان شاء الله خامخا وخی زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. وسلام.